کمزار کې فرق دی نو غل به هم دې نه بات تاسو ته هم راځي چې کمزې ته شنو نه بل دې کې چې کمزې دا تاسو کته نه دا مایک کې دې کې سیدا او بالکل اسانه سره چې کمزې ایڈجسټ کې دا تاسو کته چې आवाज هم ډېر زبردست دی دې نه علاوه دې کې بل آپشن دا تاسو ته ما یو چې کمزې موبایل سره کنیکټ کې کو تاسو ګورئ بل چې کمزې دا کمپیوټر سره د دې تار تاسو کته چې زونه مضبوط دي سیدا دې تار تاسو ګورئ دا دې دلته چې کم دې کې بل آپشن دا دې چې دا دلته نه چې کم دې کم او سیوا کې نیو والیم چې کم دې دلته نه ایڈجسټ کیږي دا نه بل چې کم دې آرمی والا چې کم دې هغه کې هم تاسو کته چې دا مایک دې دا درې وړ چې کم دې الارټ کیږي تاسو ته کم هم دې نه علاوه دې سره هم تاسو کته چې دې دلته نه آپشن چې کم دې آن اف دې دلته نه کیږي سیدا بل خبر دلته دې کې دا دلته دا هم چې کم دې موبایل او کمپیوټر پی سی سره ځوان سره اٹیچ کیږي او دلته نه چې کم دې دا تیز او سلو کیږي دین علاوہ دا بل چې کم دې دا هم تاسو ته په نظر دی کی د دې ټول نه بهترین اواز دی سیدا تاسو کې چې دا جپ پرایټو کې لږ څه کوم دې مایک ته پټي دا هم ارجس کی کی آرام سره سیدا دې پرایټ دین علاوہ چې کم دې ودی پیو نه تو کو دې سره ډبل یو بل چې د بل دا پین کوم را دي سیدا دا ټول غت لګي دا تاسو کې چې دا پی سی سره شو دا چې کم دې سره دل کې بل دې دا ټول غري او سره کوم دې دا دې کی دا ډار کې غنم دې سیدا دا ټول غت تاسو دې هم درته او دلته چې کوم دې دلته تاسو دا وګورئ ګنا دلته چې کوم دې دا کم سیوا کیږي کوم دې ځای نه سیدا دلته چې کوم دې आवाज دا کیږي د دې پوزیشن یو دې درې وړو چې کوم دې ما تاسو ته ویچې دا لاټ مال دې د یو بل نه چې کوم دې خودي د یو بل نه چې کوم دې زبردستي د دې د وجه ما تاسو ته وی چې د لاټ مال او دغه چې کوم دې هغه سی وی هغه فرق وی سیدا دې لاو بل تاسو ته وی لوکل هم هم وګورئ چا خو کی د چا د غي نه هغه چې کوم دې تاسو بیا راتلی شي او د انبول موبایل تعویزه کولی شي دلته چې کوم دی ځان لا غاستی شي دې نه مخکې به تاسو